ها بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن یو بل هوک وایو یوز افیکټ په نوم باندې چې یوز افیکټ هوک څه لپاره استعمالیږي او کار یې څه دی موږ سره نو دلته دوی وایي چې in React use effect is a hook that allows you to perform side effects in function components. Side effects are actions that affect something outside the scope of the function, such as data fetching, subscriptions, or manually changing the DOM. The use effect hook simplifies managing side effects by letting you specify when and how they should run. په دې خبرو که چېرته مونږ داسې ژور ورشو بیا تاسو کنفیوز شئ زه به تاسو ته مکمل داسې یوز افیکټ استعمال ویم چې دا څنګه استعمالیږي بیا وروسته چې د ستاسو کنسپټ خلاصېږي خو هغه شیان چې زموږ د فنکشن په سکوپ کې نه راځي او د هغه مونږ ویلیو یا ډیټا مونږ چینج کوو یا هغه شی چې زموږ د کمپوننټ په سکوپ کې نه راځي هغه ته مونږ ډیټا راوړو نو دې لپاره څه استعمالیږي یوز افیکټ استعمالیږي یو مثال له خیر سره مونږ مخکې کلاسونو کې وایو د فچ ای پی آی چې کله موږ د بل ویب سایټ نه ډیټا راخلو په دې خپل ویب سایټ کې شو کوو نو دا اصل کې زموږ د کمپوننټ په سکوپ کې نه راځي دا ډیټا له بله ځایه راځي نو دغه ځایونو کې موږ څه استعمالیږي یوز افیکټ استعمالیږي او یا مثال ته یو فنکشن ډیکلیر کړی دی او په دې فنکشن کې دننه یو ویریبل دی دا ویریبل ته اصل کې د باندې ډیکلیر کړی دی خو انکریمنټینګ په دې فنکشن کې دننه کې نو دغه ته هم څه ویل کېږي دې ته هم ویل کېږي د دې لپاره هم یوز افیکټ استعمالوو موږ ځکه چې دا ویریبل اصل کې د فنکشن سکوپ دی وي خو موږ څه کوو په دې کې تغییرات راولو دې کې پارامټرز دي موږ سره لومړی چې کوم پارامټر راځي کال بیک فنکشن دی دا یوز افیکټ خپله تاسو څخه فنکشن دی په دې کې موږ سره یو پارامټر دی کال بیک فنکشن ها نو پارامټرز کې چې دی دا چې کله یوز افیکټ تاسو استعمالوئ دا یو فنکشن دی په دې کې یو پارامټر چې دی کال بیک فنکشن وي this function contains the side effect logic چې کله موږ لیکو بیا په همدې کال بیک فنکشن کې دننه لیکو it can optionally return a cleanup function which React calls when the component unmounts or before running the effect again موضوع دا ده چې کله تاسو یوز افیکټ استعمالوئ نو په دې کې به تاسو یو کال بیک فنکشن والئ او خپل لاجیک به په دې کال بیک فنکشن کې لیکئ او هر ځل چې ستاسو دا کمپوننټ رینډر کیږي دا کال بیک فنکشن به یو ځلې کال کیږي صحیح ده په دې کې دننه بیا موږ یو بل پارامټر راځي ډیپینډنسي ارې په نوم باندې دا اپشنل دی که تاسو ورکوئ که نه ورکوئ پروا نه کوي لیکلي دي if omitted the effect runs after every render که چېرته دا یو افیکټ تاسو دا یو پارامټر تاسو ورنه کړئ او یا ورکړ شوي او تاسو یې لرې کړئ نو هر ځلې چې کمپوننټ رینډر کېږي دا فنکشن به ستا کال کېږي هر ځلې مطلب هر ځلې چې هر کله ستاسو په دې ویب سایټ کې یو اندک چینجز راځي د هغه لپاره کمپوننټ رینډر کېږي که نه نو ستا دا فنکشن به څه کېږي کال کېږي if an empty array is provided the effects run only once مطلب دا دی که چېرته بیا تاسو داسې کوئ په دویم پارامټر صرف یو خالي ارې ورکړئ د دې موضوع دا چې د لومړي ځل لپاره چې کله زموږ دا کمپوننټ رینډر کېږي دا فنکشن د کال شي وروسته بیا موږ سره کال نه شي نو بیا تاسو نه کال کېږي د اول ځل لپاره چې کله تاسو دغه کوئ نو دا به تاسو سره یو ځلې کال کېږي if specific variable are listed the effect runs only when those variables change او که په دې ارې کې موږ خاص ویریبلز ورکړو نو بیا دا فنکشن هغه وخت کال کېږي چې کله په دغه ویریبلز کې تغییرات راځي چې تغییرات نه راغلي صحیح شو نو دا یو څه تیوري او موضوع عملي انشاءالله پوهېږئ ساده موضوع ده سخته نه ده نو زه راغلم خپل ایډیټر ته په دې کې راځم مایبند ایپ ته مایبند ایپ کې راځم ایسارسي ته په دې کې راځم دلته ایپ ته د مثال لپاره موږ هماغه چې کوم انکریمنټ او ډیکریمنټ کانسپټ لرو په ریاکټ کې د هغه نه استفاده کوو نو تیر کلاس کې موږ چون فارم کې کار کړی و نو دا فارم ریلیټډ چې موږ سره کوم کوډ دی دا ټول به زه دې نه ختم کړم او دلته به زه راشم دا چې کوم موږ دننه کانټینر او شیان اخیستي دا به هم زه دې نه لرې کړم دا ډول نو زموږ یو بټن پکار ده او زه چې کله پر دې بټن کلیک کوم نو دې بټن کې دننه د موږ سره ویلیو اپډیټ شي لکه زه راځم لیکم چې لیټ او په لیټ کې لیکم چې موږ سره count دی او بیا لیکم چې set count او لیکم چې use state by default به څه وي 0 به وي دا اوس تیر کلاس موضوع تاسو سره نو راځم لیکم چې on click او چې کله مطلب په دې کلیک کېدو
نو بیا به څه کېږي موږ سره په دې کې به موږ څه کوو یو کال بیک فنکشن به موږ کال کوو او په دغه کال بیک فنکشن کې دننه بیا موږ څه کوو خپل دا فنکشن کار کوو دا چې کوم موږ سره سیټ کاونټ دی او سیټ کاونټ فنکشن کې ورته وایم چې دا کاونټ به راوالي او ورسره به یو شی کې جمع به کړي او هلته به لیکو چې مطلب کاونټ او هلته به واچو چې په کاونټ کې موږ سره کاونټ ور واچوه دا مې ولیکه اوس کله دا رن کول غواړم د هغه لپاره ټرمینل ته راځم کلیر او لیکم چې څه وکړه سی ډي مای بن ایپ او په دې کې دننه لیکم څه وکړه بندف انټر کلیک کوم دا به موږ سره په براوزر کې رن شي کنټرول نیسو کلیک کوو دا به خلاص شي موږ سره بټن راغله بټن کې موږ سره 0 ده چې بیا کلیک کوم 1 شي چې کلیک کوم 2 شي چې کلیک کوم 3 شي بس دا موږ سره انکریمنٹ کېږي یوز افیکټ چې کله موږ استعمالو نو د هغه لپاره به تاسو کې را به شو بلکې چې یوز او بیا بلکې چې افیکټ ته بیا انټر بټن به وخت نو بر به تاسو یوز افیکټ شي امپورټ بشي دا یو فنکشن دی اوس په دې کې دنه تاسو دوه شیان اخلئ یو کال بیک فنکشن دی او بل موږ سره ارای ده نو زه راځم لیکم دا موږ سره یو کال بیک فنکشن ما دې کې دننه واخیستو اوس په دې کې مثال ما یو میسج ورکو الرټ هلو اوس ګوره چې هر ځل سفر لوډ کېږي فکر دی رینډر کېږي دا موږ سره کال کېږي ګوره چې دا سفر لوډ کړم هلو موږ سره شی شو راغی بیا راغی اوس بیا چې کله مثال د خبرې زه یو کار کوم چې کلیک کوم نو ګوره موږ سره شي کال کېږي نو داسې ووایه چې تا داسې یو سیسټم جوړ کړی چې ستا په دې صفحه کې چې هر څه کېږي دا فنکشن به یو ځلې کال کېږي چې هر څه کېږي دلته که تاسې راشئ د main ډاټ جی 6 ته راشئ نو دلته موږ څه لرو کریټ روټ لرو او بیا چې میتډ د رینډر میتډ بس دا رینډر میتډ چې هر ځل کال کېږي ستا یوز افیکټ به یو ځلې خامخا کال کېږي نو دا موږ سره ساده یوز افیکټ دی چې موږ دلته لیکلی دی په دې کې موږ څه نه دی کړی بس یوز افیکټ هم ولیکو باید کال بیک فنکشن هم ور واچوو ختمه خبره اوس یو بل شي ته که ستاسو پام وي لږ ګوره چې لومړي ځل لپاره زه کله کلیک کوم که نه یو ځل هیلو راغی بیا موږ سره هیلو راغی او یا کله کله تاسو چې پرنټ کوئ نو دوه ځل تاسو سره پرنټ کېږي د دې تر شا چې کوم کنسپټ دی هغه د سټرکټ موډ دی دا سټرکټ موډ د یو ځل لپاره دا کمپوننټ په دې رینډر کوي چې چک کې چې ایرر خو پکې نشته دویم ځل لپاره بیا په دې رینډر کوي چې موږ ته راوښیي نو دوه ځلې دا کار کوي ګوره که زه دا راشم دا سټرکټ موډ ډیز نه بند کړم او چې بس موږ سره ساده وي ښیم او اوس راشم یو ځل سفر ریلوډ کړم اوس ګورئ ورته چې ریلوډ کې بس یو ځل ریلوډ کېږي خلاص دوه ځل تاسو نه ریلوډ کېږي نو پروډکشن مطلب کله چې ډیولپمنٹ کې کولی شي دا آف کې خو مې آف کوه د دې راکولو ضرورت نشته خو بیا هم که ته ورسره فاضابېږي ډیولپمنٹ سا کې آف کولی شو بیا چې کله مطلب بیرته موضوع ختمه شو بیا بیرته به دا ته آن کې نو دا دوه ځله چې کله تاسو یو شی پرنټ کېږي یا دوه ځله یو موضوع تاسو سره کال کېږي دا موضوع ټول د څه شي ده د سټرکټ موډ ده نو بیرته راځو خپلې موضوع ته اوس موضوع دا ده چې بس دا خبره شوه خدای دې وکړي چې ته هر څه په دې یوز افیکټ کې لیکې ولیکه خو څه به کېږي چې هر ځل یې رینډر کېږي دا به تا سره کال کېږي زه څه وایم زه وایم چې ما کله صفحه خلاصه کړه او زما دا ویب سایټ یو ځل رینډر شو بس یو ځل دې کال شي بیا دې موږ سره نه کال کېږي نو دلته به تاسو کې کامه به واچوې او دلته به تاسو تاله اری به خالي اری به والې اوس ګوره چې همدا راشم یو ځل کال شو که نه دوباره چې کله اکاونټ کلیک کوم موږ سره نه کار کوي بس نو چې څونه کار کوي کار کوه او چې بیا دې ریلوډ ووهو بیا به یو ځل تا سره څه کېږي کال کېږي نور په دې ریا کې دن چې ته څونه کار کوې کوه تا سره به دوباره نه کال کېږي زه څه وایم زه وایم هغه وخت د کال چې کله موږ سره د اکاونټ سټیټ بدلېږي څه بدلېږي د اکاونټ سټیټ نو دلته بیا موږ څه پاس کوو اکاونټ پاس کوو نو دی اوس نه چې اوس که زه راشم سفر لوډ کړم نو ګوره یو ځل موږ سره دا کار شو یو ځل موږ سره راغی بیا دوباره کلیک کوم نو ګوره موږ سره یو ځل دا راځي اوس بیا کله راځي بیا چې په دې ویب سایټ کې ته هر کار وکړې نه راځي او چې کله دې دا اکاونټ ویلیو چینج کو تا سره به څه کېږي دا به سره تا سره کال کېږي چې همدا چینج شي تا سره ویلیو دا به تا سره یو ځل څه کېږي کال کېږي بل زیات چې د استعمالېږي بیا چې کله مونږ دا مینیپولیشن کوو یو د ریاکټ له لارې نه وي او یو د یوزرف له لارې نه وي او بل د جاواسکرپټ له لارې نه نو چې کله د یوزرف او جاواسکرپټ له لارې نه کوو نو هلته هم موږ څه نه استفاده کوو یوز افیکټ نه استفاده کوو قاري صاحب ته هم دغسې یوه ستونزه راغلې وه
کانسپټ چیک کړه او چې دلته موږ سره یو H1 دی ده او H1 کې مثال د خبرې لیکلی دی بس یو شی لیکلی چې هیډینګ دلته به موږ راغلو موږ به ولیکو چې لیټ بیا به موږ ولیکو چې موږ سره څه شی دی مثال ما به ورکړو دا H1 دی او H1 مساوي کېږي شي سره یوزرف سره همداسې وکړه بای ډیفالټ موږ دلته یا نل پرېښی یا دې همداسې خالي پرېښو بیا هلته راغلی او دی ورته انیشلاس کړی و چې مطلب ریف او په ریف کې ورته ویلی چې موږ سره H1 دی نو هلته بیا دی راغلی و لیکلی و چې مطلب موږ سره څه شی دی دلته به داسې وکړئ چې کنسول ډاټ لوګ کې ویلی او چې دا H1 ډاټ کرنټ به چی کې موږ ته راواخلو د کرنټ چی راواله اینر ټکسټ راواله همداسې دی که نه اوس که چېرته زه راشم F12 کلیک کړم نو تاسو ګورئ موږ ته فلحال خو دغه راځي چې اینر ټکسټ موږ سره یو پراپرټي نه ده undefined property ده موږ سره یا که چېرته مثال خبر دا اینر ټکسټ بیخي پرېږدم او دلته راشم اوس صفر یې لوډ کړم نو دلته موږ سره undefined راځي undefined ولې راځي undefined دا موږ سره په دې راځي چې دا کوم H1 موږ راخیستی دی دا د دې څخه څه دی د دې څخه مخکې دلته ډیفاین شوی دی موږ سره که زه راشم مثال په دې کې نل پاس کړم او اوس راشم صفر یې لوډ کړم نو اوس موږ سره څه شو نل راځي څه راځي نل راځي جاواسکرپټ ما تاسو ته ویلی و عموما په پروګرامینګ کې چې کله روټ کوډ ریډ کېږي څنګه کېږي ټاپ ټو باټم ریډ کېږي او لیفټ ټو رایټ ریډ کېږي نو جاواسکرپټ کې یو غم دا دی چې ته کله بره جاواسکرپټ کوډ ولیکو لکه ما دلته لیکلی دی که نه چې H1 راواله نو دی خو بره H1 نه دی لوستی نو دې ته پته نه لګي H1 څه شی دی نو ځکه دی موږ ته H1 نه راخلي موږ ته نل راځي هلته همداسې ده که نه خو که چېرته دا کوډ ما لاندې لیکلی وی بیا به یې موږ سره کار کولو جاواسکرپټ دا کانسپټ و نو اوس ریاکټ کې به څه شی کوي ریاکټ کې خو داسې شی نشته موږ سره دا ټول کمپوننټ دی موږ سره لاندې او باندې خو نه لري موږ چې کله هم اسټیټ یا هوک استعمالوو هوک چېرته استعمالوو موږ وایو چې همیشه ټاپ کې لیکو د کمپوننټ په ټاپ لیول دې ساحې کې به موږ لیکو نو دغسې ځایونو کې بیا موږ سره څه استعمالیږي یوز افیکټ استعمالیږي لکه دلته زه راځم او ورته وایم چې یوز افیکټ او په یوز افیکټ کې دننه راځم یو فنکشن اخلم او فنکشن کې دننه راځم بیا څه کوم دا خپل کوډ چې دی دا خپل کوډ مثال دا یو بل ته ور واچوم اوس بیا چې کو دلته چې کله راشو موږ سره څه راځي هیډینګ راځي موضوع باندې پوه شوې ځکه چې دلته سکوپ نه دا آوټ آف سکوپ موضوع ده آوټ آف سکوپ د دې چې مطلب تر اوسه پورې H1 نه دی لوستل شوی ته لګي چې کې هغه دغه ویلیو ګټ کې یا مطلب هغه کې تغیرات راوړي دا موضوعات لپاره څه استعمالیږي موږ سره یوز افیکټ استعمالیږي د یوز افیکټ د کال کېدو درې سټیجز دي څو سټیجز دي درې سټیج نمبر 1 دلته راځم تاسو ته لیکم تر څو تاسو په دې باندې پوه شئ دا موږ سره چې دی سټیج یا کیس نمبر 1 دی کیسز به ورته وایو چې هر ځل every time after rendering نو مطلب دا چې دا به هر ځل کال کېږي خو چې کله چې کېږي رینډرینګ کېږي نو دا چې کوم موږ جوړ کړی ګوره چې همدا سفر لوډ هم کوم دا موږ سره کال کېږي که زه څه تغیرات راوړم هم موږ سره کال کېږي نو په دې کې موږ سره څه نشته زه راځم ګورم په دې کې دا شرف لرې کوم چې دا یوزرف لرې کوم ځکه دا ما لرې کړی دی اوس ګورئ صفحه مې ریلوډ کړو الرټ رانیږه ځکه موږ الرټ نه دی ورکړی که زه الرټ ورکړم ما ولیکم چې ډن اوس ګورئ دا راغی موږ سره فکر هم دی اوس چې تغییر هم راوړم دا موږ سره کال کېږي مطلب هر ځل چې رینډر کېږي دا کال کېږي دا کیس 1 دی دویم کیس بیا څنګه یې دلته راځم لیکم چې کیس 2 کې بیا موږ سره څه وي په کیس 2 کې دا وي چې فرست ټایم when the page is rendered نو موږ لیکو چې the component یا page is rendered نو دلته بیا څه کوو د دې بل حالت دا دی چې دا پیسټ کو او دلته به څه واچو خالي ارې به واچو نو دا بیا یو ځل چې کله ستا ویب سایټ مطلب چې شي رینډر شي یو ځل نو په دې کې میسج بدل کوم او ته به لیکم چې ډن فرست ټایم نو ګوره صفحه دلته ریلوډ کوو یو ځل یو موږ سره ډن راغی بیا موږ سره ډن راغی بیا فرست ټایم والا راغی بیا فرست ټایم والا بیا ډن راغی نو اوس ګوره که زه بیا کلیک کوم نو فرست ټایم والا نه راځي صرف ډن راځي ښه ځکه فرست ټایم هماغه یو ځل تا سره څه شو وچلېدو دریم کیس کې بیا څه دی دریم کیس کې بیا چې تا کوم ویریبلز ورکړي د هغه د سټیټ په چینج کېدو کې به تا سره څه کېږي کال کېږي یو ځل چې کله صفر لوډ کې کال کېږي بل ځل چې کوم تاسو څه لیکلی دی کوم ویریبلز یا سټیټ تاسو په دې کې پاس کړی چې کله هغه اپډیټ کېږي نو دا به ځان کال کوي دلته مې دا راځم لیکم چې موږ سره کیس 3 ده او کیس 3 کې موږ سره بیا څه دی when the variable state change چې کله زموږ د ویریبل سټیټ چینج شي
نو د هغه لپاره بیا موږ په دې ارې کې څه ورکوو که موږ سره یو سټیټ وي که دوه سټیټ وي که درې سټیټ وي لکه زه راځم یو بل بټن هم اخلم او ته راځم څه کوم یو سټیټ موږ سره دا او یو سټیټ بل اخلم کاونټ او سیټ کاونټ 1 اخلم دې رقم ته ولته راځم په دې چې کلیک کوم نو موږ سره کاونټ اضافه کېږي هلته به موږ سره کاونټ 1 راځي نو دلته لیکم چې کاونټ 1 نو ګوره اوس دوه دانې دي موږ سره که نه نو که زه راشم اوس به ښه ډېر موږ سره سر کې راځي ښه دا هم بند کړم دا هم بند کړم دا ټول به بند کړو یو ځلې اوس ګورئ چې کله په دې کلیک کوم نو موږ سره څه شو کال شو فکر دی ځکه دلته موږ دا اوس کوم یو کال کېږي ګورئ ښه دا موږ سره دا ډن کال کېږي مطلب وکشه دا موږ سره ډن کال کېږي تر اوسه موږ ویریبل نه دی پاس کړی شي کې دا موږ سره چې دی ډن دی ډن نه مطلب دا دی ایوری ټایم دا به هر ځلې چې کلنډر کې کال کېږي دا فرست ټایم کال کېږي او دلته لیکم چې آن سټیټ چینج دا په سټیټ چینج کال کېږي د کوم یو د کاونټ په سټیټ چې کله کاونټ بدلېږي دا موږ سره کال کېږي نو اوس ګورئ ډن ایوری ټایم دا هر ځلې کال کېږي صحیح ده اوس ګوره چې کله په دې کلیک کوم ډن ایوری ټایم کال شو بل څه کال شو ان سټیټ چینج ګوره بل نه کال کېږي تاسو دوباره چې راشي بیا ګوره ډن ایوری ټایم کال شو او بل چې کال کېږي ان سټیټ چینج او که چېرې زه دې ته راشم په دې کلیک کړم نو ګوره ډن ایوری ټایم کال شو خو ان سټیټ چینج موږ سره کال نه شو ځکه موږ دلته څه کړی دی یوازې موږ دلته په دې کې دا کاونټ ور نو چې دې کې تغییر راځي موږ سره به کال کېږي دې بل کې چې راځي نه به کال کېږي نو که چېرې زه راشم هغه هم پکې پاس کړم لیکل ته ولیکم چې موږ سره کاونټ 1 هم پکې پاس کړم نو اوس به څه کېږي اوس په دواړو کې چې کله تغییر راځي بیا موږ سره کال کېږي اوس ګوره چې کله په دې هم کلیک کوم دا خو هر ځل کال کېږي ګوره ان سټیټ چینج کال شو او چې کله په دې هم کلیک کوم نو ګوره ان سټیټ چینج څه شو موږ سره کال شو موضوع باندې پوه شوې نو دا موږ سره د یوز افیکټ استعمال ده څه پوښتنه شته